إفشاء السلام. سلام أتول. تسلم على من عرفت وعلى من لم تعرف. سلام بپهر هغه چا باندې چې څوک پیژنې او که نه یې پیژنې. تسلم عندما تدخل وتسلم عندما تخرج. دننه کېدلو او بار کېدلو دواړو کې به سلام اچې. قبل ان تدخل الى البيت سواء كان هذا البيت لك او لغيرك لابد من الاستئذان. مخکې دې نه چې ته کور ته دننه کېږي که دا کور دې خپلې او که پردې د بل چا ضروري خبره ده چې اجازت واخیستل شي. اما ان تستأذن بالكلام تقول السلام عليكم أدخل. یا بخلا باندې چې کوم دی الفاظ و استعمالې السلام علیکم اجازت دی درنه کېدی شم. او تستأذن بالدق او دق الجرس. او یا دروازه والو باندې اجازت واخلي یا ټلۍ ووې. تستأذن ثلاث مرات. درې ځل به اجازت اخلي. اذن لك بالدخول تدخل والا ترجع. که اجازت درته میلاو شو کور ته دننه شه که نه شو نو واپس شه. بعض الناس هدانا الله اياه ينظر داخل البيت دون استئذان. زين خلق تشدي الله دي منغا وغيت هدايتو كي بدروازو كي دن نغوري بغير ده اجازت. هذا كبيره من كبائر الذنوب. داد لوي غناهن يا غناه. حق لاهل البيت ان يفقهوا عين هذا. ذكر الله تدا حق حاصل لجي دستر غو باسي. نعم. اذا دخل الى البيت يجلس الضيف في مكان لا يستقبل فيه الباب حتى لا يرى اهل البيت. کله چې میلمه کور ته دننه شي په کار ده داسې ځای کې کینی چې د کور دروازه مخامخ نه چې د کور اهل ونه ویني. نعم. اذا قدم له الطعام کله چې روټۍ ورته مخکې کړی شي لا يعيب الطعام روټۍ کې به عیب نه راوباسي. لان النبي صلى الله عليه وسلم ما عاب طعاما قط ځکه رسول الله صلى الله عليه وسلم کله هم په روټۍ کې عیب نه دی راایستلی. ياكل مما يليه چې سي مخې ته یې هغه خوري. ياكل بثلاثه اصابع په درېو ګوتو باندې خوراک کو. نعم. و قلنا فيما تقدم انه يبسمل عند الابتداء ويحمد الله سبحانه وتعالى عند الانتهاء. لك سنجج مخكم ويلي جب شروك بسم الله وي او باخر كي بدا الله حمد ذاكي. ياكل بيده اليمنى. بخيل اسمان دي بخوراك كي. والاكل باليسرى كبيره من كبائر الذنوب. بقس الاسمان دي خوراك كول دلوي غناهن غنا ذا. اذا كان الطعام انواع مختلفه يصح له ان ياخذ ياكل من النوع الثاني لا اشكال. که چېرته ترکاري او خوراک چې کوم دی مختلف څو قسمو نو هغه کولی شي چې یو ځای بل ځای نه راواخلي. نعم. واذا فرغ من الطعام دعا بالدعاء الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الذي قدم له الطعام والله اعلم. او کله چې روټۍ وخوري نو بیا ورته جائز دي چې هغه دعا چې رسول الله صلى الله عليه وسلم نه وارد ده ثابت ده د کور والاو ته هغه دعا وکړي.